خوژ کلبسس خلې ټانک بیا هم خرغلس په د رشیبو کې زمونږ سره شکوفه حیات خبريالې جونیستز زمونږ سره شتون لري د مون بلنې منلې دا او راغلې ده د دوی پر کرونو باندې د دوی پر لوروس د کرونو باندې او د دوی کرونو باندې ومدارنګنن بای و رڼا واچو دي افغانستان پر د خبريالانو پر وزيات باندې خرغلس تدې مشه خیر وسیمونه ښه ښه زوبشوم به خیر تشکر دیره مننه ډیره مننه کېده چې په سر کې د سفر څخه په یو کرې شوګو فه حياتي رزه کېدل د لورنۍ ذکرې چې رکړې دي بیا ورسټل وړې ذکرې چې رکړې دي تاسو نوملني د کومه دنده ودې خبرو پلر کې به به نور پختون مونږ تماتش ا ډیره ډیره مننه زه په دیورده ګو ولایت يم سینابات ول سوالي او زموږ ژوند ډیر alternation دی تر څو وای زما پلا په دې چې یو سایمن سابو او قندر کې ميدانوي قندر کې دنده در درلوده نو زال ته زګیدلې mm -hmm. جون میټر 12 کلو نه حالت کړې ده به تر مخکې دونا چې طالبان رشیما تدریملته صف تدریما صف اول بيانو پاتیشوبسي مأم د سپاتیشوم تر شپارس کل نه پوري دسي بي تعلیم او بي پاتیشوم بي په هوته چلاو نو مالته شي روبسه وکړل په درس باندې بیروسه چې انتقالي دوره راغله او حمد کرځي سيبرغي دولت ته نو بیا مخکدلته راغلو نو مابېشته درسونه دلته مشورو کړل اعدامه ميور کړل نو په تا مېلمړي چې په کابل کې شروع کو په محمود او تاکي کې ورسبي لیسی سفي اسلام لیسی خفاره شوم ورسبي کانکور امتحان ميور کنو متصفانه لاره پیدا نه کړل ډیر کوشش مې وکړ چې ز پنتونتلار پیدا کړم خو نو شبي ځنيستونځم را ته پیدا شوی پکور کې ونه شوی دوه کاله کور کې پاتې شوم بیا هم پاتې شوم بس د سنځي رغلې زموجونته نو بیا ورسته دغونه د وی بولګری په مشوره د نای انستټټاملار پیدا کړ حבל می کورسونه تعقیب کړل دوی ورته اړیکه و د وتاقانو سره د تلویزیون سره د ریډیو سره زیاتره مې خو کېدل چې په رادیو کې مې ناتقیو کمه وغږی وو زی نو ادو په در بیا زه راغلمای نه انسټیټوت نه ولته به کورسونه تعقیب کړم چې زه باید یو ژورنالیست شوم نو وایاند شم په وله کې مې دا وله مې تر اخره پورې وایاندې سره ډیره مینا دا وډیره راقم د چیز وایاند وسم نو بیا چې کله انسټیټوت شروع شو به مې انسټیټوت شروع کو بیا مګه دوه کاله مې پورې کویل نووسه د لیسانس دوره مله په ابدیسینا کې چې نای انستیتوت نه فارغستم د هم ژورنالیزم دی ومن چې په کې لیسانس واخلم د پلومي واخستم نو اوسه دا دوره د ژورنالیزم ده بله بیا انستیتوت موږ مارفیکرلو ابدیسینا ته چې byteArray cellular langchain cellular law نو یو کلټیشن و د بل کله په ښه سره خلاصې غو نو اخر کله ډیرلی ډیرلی ا در څه نې شي کومه علاقه مندي داشتین بانو شوګوفه حیات ا دې شما او انګېسې شما بر انتخاب وزیرشته در چه بود د زم علاقه مندي چون نمې شي بدون علاقه مندي یو رشته را پیش گرفت بله بله دې رشته سره چې مینا ونله لیدای سم کانل ني او نې شي کولای په اسانه سره یا رشته مخ ته بوځي اول دا د مامینه دا و چې د افغانستان د سونوتی ټولنه دا او ډیر جنوتیا مېرمنو ته اجازه پدې کینه ورکول کیږي نور دفترونو کې شاید پاسه پرده یا نور رښتیا کوي چې زیاتره مالیمی برخې اجازه ورکول کیږي نورو کې نه ورکول کیږي نماي کزه دې رښتیا ده څه کنه کوي دا اجازه چینه ورکول کیږي د خلک خلقم... حق لري او برحق دي <تصفح> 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 دف... یعنی چې شرایط او ټولنه څوبره مفسده شي او څوبره فساد روان دي اخلاقي په دفترو کې دا د کورنۍ معنی فکه نه کوي چې دوی حق وایي او برحق دي بلې تیرې تیرې هندزي حقم وایي ځکه مونږ وینو چې څرا واندی زموږ په ټولنه کې مونږ وینو چې څرا واندی هم تر څه وایم چې چیرته ما کار کړې ما د ستکم څنډې لیدلې تمامه لیدلې تاسو به نه وایم خدای په ختنه کاسه ځکه چې خدای حضرت او مګ ما مګ د ستکم څنډې لیدلې ځکه ما وای چې که زه درس وایم ظاهر شوم شاید زوګه ولې شم د نورو جوند لپاره الله را او را کړم او دا کار دیو او وی وک وکول شي ته ټول نړی ته شي یو غوی د پرای یو څه و سیګم چې اویم زکهډي وکړی او اویم راشي نو دا کار دی وکړه تر اوسه په لاګیا ما چې زه اډامه ورکم نورم درس وایم اگر چې سونه دي بیا کوشش وکړه او څنګه چې ټول نه دا خسي حالاتو کې ته یو ځای ته ورسېږي خوب ملي دمه نه خیال بافي بنکوی نه دا ایز دی ریلایستي واقعي دره فکر کوي چې داس شرایط کومږي وزایته ورسېږي په افغانستان کې تر مقاومت لیوان با... په قدرت کې وي او داسه حالت کې مشکل ده اما مقاومت ورې په هر صورت کې مقاومت ورې که تسلیم شې نو هغه بیا مقاومت نه دا و هغه بیا مبارزه نه نه مبارزه غوری په هر حالت کې مبارزه غوری او د حیات تصویر اندیخت چی ګونه میبینه گفتی که باید مقاومت بکنیم در زندگی است مشکلات خود داره در وضعیت که فعلا حاکم از در کشور ما قبول میکنه مشکلات هست مم. ولی هدفی که داری چقدر روحیش داری که میتونی به مو هدفت برسی و بالاخره می مقاومت داشته باشی مغلوب نشی در مشکلات چون یک دختر خانمه که میخواد که فال باشه در همچو جامعه که ما زندگی میکنی میکنیم مسلما به مشکلات برمیخوره دی بر خودم بسیار درخشان است خودم خودم که در موردش تصور میکنم و بر از او تصمیم گرفتیم و او را ما خودم پلان گذاری کردیم پیش خودم بسیار درخشان است چون ما از همینجا شروع کردیم از حال شروع کردیم و خوب ایس کس یک در جامعه ما خوب مادرجان اینا میگن که خطر متوجه میشه ای کار را ظاهر نشو قید میشه راست هم میگن سر ما یک قسم شار بازار میری قید میشن میشناسیدن خب پست میکنی فیسبوک خب وقت جورنالت شدی نمیتونی در پشت پرده باشی زیادتر. باید اجتماع باشی باید اجتماع باشی زیادتر ظاهر شوی از در برنامه اشتراک کنی باز او تو یک میشه که امو فضا سر قید میشه و ما باز میگم نیم حالا وقتی آدم به یک جایی میرسه ایوه. و خصوصا در جامعه برام افغان یا افغانی مبارزه میکنه طبعا خطر باید بپذیرم. خب یعنی بله قربانی نیاز داره بله قربانی نیاز تفلانه داره های ب... طفلانه و بچگانه خود طبعا هر روز است بله بله از یاد. هر جنا <applause> و من مبارزه میکنم و هر نه خطر باشه یا تحمل از دیگه خب تا ما متوجه نشدیم بگویم 100 فیصد خب چون مده کابل است اون قرفت آمد به اولایت دیجایی هم نمی دیگه... فامیل چقدر بنوان یک پیشتوانه تا به حال در کنارت بودن؟ در قسمت تحصیلم پدر جانم صد فیصد پشتوانم است و از امو اول اجازه داده که برو درس بخوان و به هر یک جای خود برسان و من هر پیشرفت که میکنم و هر سرتفکیتی که میگیرم به خانه میرم بسیار ناز میگه و بسیار تشویق میکنه مادرم مام خوب است یک اندازه اما مادرم زیادتر از مو مثل دیگه آدم هایی که می از جامعه افغانی میترسن میگن که باید هم بترسن. زیاد ظاهر نشو و از روزی که ابراهیم ابراهیم هلثه برافتن شکلای ابراهیم خل دغه گفتن خطر متوجی زونه بود متوجی تام میشه گفتم نه فرق نه نه خو شات کساند کیسم جوړوي نور خبري درته و ختان نه هرڅوک گټه پورته کوي دا وایي او به خټه کا مای واخلا دا سیم نه د ټولهغه کی خوب هرڅوک یو ځنته نقشه لري پلان لري تاسو په عمومي بڼه باندې کراته وایي چې خبري علامه وضعیت ته نه سم کی څنګه ده په مومباي د چې ازادي بیان پیړه چې مو همچې د ډیر د پخواني خوښنه مو نه شو کولای د دې د سوالیو څواله سوالو کې نه تاس باور لري چې ازادي بیان په روانسان کې شته ترې وه اندزي شته ane... دا او موږ دومره خبرې او دا کولای شي خپل د زه خبرو وکي د زه خبرو وکم انا واقعیتونه وای ته تاسو څنګه وای نو ازادي بیان فصاحت شته په روانسان او ترې انا چې هم دا اوس ریښتیا وای چې څو لومره جفا او جنایت او خیانت روان دی په روانسان کې څوک څوک وي دا خبره کولای شي او خو ځدی باندي چې خو باید حق وای کنه دا خبره کولای شي فلانه مثلا جنایت کوي فلانه ګډاګی دی فلانه داسې کوي دا خبره کولای شي اسنادم چې ولرې چې اسناد ولرې بیا هم کولای شي کنه کړي ته وای ولې ما پلاس بیان یک از اصول خبرنگاری است. خودت جان فجان همیرش تر پیش گرفتی به صورت مسلکی میخوای پیش بری و بالاخره یک خبرنگار فعال و موفق باشی به با مفهوم و واقعی بگو در مورد آزادی بیان که چی مفهوم خودت از آزادی بیان داری بخاطر سو استفاده نشدن از آزادی بیان تا چه حد باید آزادی در بیان خود داشت آزادی بیان یعنی ای که واقعیت ها را بیان کنی و چیزی که حقیقت است باید بر شنوندگا و همتان و ملت خود برسانی و بیطرفی را در او کنی و همچنان یعنی چیز نباشه که طرف قرار بگیری و همچنان اگر چیزی که حقیقت بیان شده و سرت انتقاد نشود و دوباره تو مورد انتقاد و اختار قرار ندهند که تو چونین گپ زدی و چنین وجود داره و این جریان که روی تصویر میخوای که کار بکنی فعالیت داشته باشی مطمئن باشو گفتا جان که زیاد نقد میشی زیاد از نظریات متفاوت است و باید انتقاد پذیر آدم باشه که بالاخره بتونه که مسلک خود درست پیش ببره بله در بخشی که کار آدم میکنه و انتقاد میشه او باید انتقاد پذیر باشه چون پیشرفت میکنی وقتی انتقاد پذیر نباشی و نقصایت نپذیری و به او نپردازی و او را اصلاح نکنی دوباره په ژوند کې روحاني تاسو چې دا غلاره غوړکړئ د غاړې چیرې ورسې تاسو غوړستای مخه یا هدف څه دی ان غارای کوم مقام ته ورسی کی تل غړم دی خبر یال اخی ای زه به د خپل پلان نه غارای کیس جوړ کای بهر تلا شوې دا غا اغه پلان یې زنه لره ا په پلان لاره چې مثلا تلویزیون کی راډیو کی کارو کې به کیس جوړ کای امریکای کاناډا لندن اروپي ته نه کوم دا خبره د شپه کالونه زر لاګیا کیس یاته کس نو څنډه لاګیا دی نه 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 زه دې زه خارج ته خواهش نه لرم زه ما دوره هر خارج کې دی کو غواړم غوي کول شي مابو زه مخالره هدف ته څه زه په لنف مخ په راتلون کې مې زه غواړم عمل ته ژوند وکړم مدل تخبل و... مسلک نیست که از طریق ازی این مسلک آدم بشه شبک خارج بره آه. فکر نکنیم نه با خارج زندگی کردن از آن راه دگست که اگر بخوایی که بری خارج زندگی کردن رایش آسان است رای آسان خارج بیشن. رفتن این است که بگوی من یک جورنالست است و مورد خطر قرار گرفت آلی گفا زیاد شده قابل قبول نیست در او کشورات چون تا وقتی که کیس و قضیه کبینم در جایی کار میکنم یا در محسسه کار میکنم که اگر کارت شد نشان زودتر قبول میشم اما ما خوب نمیخوایم برو موجه و من روحی دیگه جوانانم ضعیف بسازم اما قدر جنانس های دیگه ما که رفتن و زیادتشان در آب غرق شدن با اونا چی, اونا چی کردن که ما بکنیم و اوج رفته دوباره زندگی رو شروع کنیم ما که به این سن رسیدیم و اینجا تا یک جای تحصیل خود رساندیم وقتی خارج بروم دوباره باید شروع کنم و به من قدر سن از کجا مونده که ما باز دوباره زندگی خود از سر شروع کنم دلیلش چی کال بود و کال قلباد بود به دلیل نمی اوس خبره کی نه نه از خودت نه لیدون کی گوری سنت نه لیدون که دشهید و سیگی. زه لون کې نه يم او د مسری لپاره د تحصیل لپاره موندله خو سید هغه به له مسالې ده د مسری لپاره ځاتمن د قص لرم چېبای چې هر هوا دی او د افغانستان خارج دی باندې مې کا بي څو راته برابر وش همزه چې از سفر شروع کړی شو غف جانتای چې تا اینجه نه کورشې وو زړګي بیسود بودوم یعنی ما قسمه زندگی کړم چې آل بیا یاد مې ورو میګم خدای او هم زندگی بود وخت مې میګم کسی مکتب خوندی افسوس میکردم که خدای من در جمع دخترایی که مکتب خوندن خانمایی که مکتب خوندن جای نداشتم چون اگر به برگفتن نداشتم یا اگر از من پرسان میکردن مکتب خوندی یه چی دگه یه چیز نبودم باز از او خاطر ما وقتی درس میخوانم کوشش میکنم و میخاطر میگم با, با جای خود برسانم تو جو با بلدیت لره یا تاسو از خوب در دو جو با دری و با پختو بانده هم لیکل های لیکل بله لیکل بله بله کلا کلا مقاله هم کتابون هم لیکی لوسته نه کاوی خپل مسلکي وکنه خو په دمره داسې تشه مې نه دی لیکلي چې تر اوسه رافقې معلومات لري څوبره مطالعه کوي د ورځ مطالعه تدیر کوم کتابونه مطالعه کوي ناول سره ډیر علاقه لري دستان سره دستان سره ناولونه مې ډیر خوږی او د پانتون درسونه مطالعه کوم دغې اړوان د کتابونه پیدا کوم مطالعه کوم چې استادانه نمونه راکوي او په دې کې په دې وخت کې ما زرو پیاد مې د ډیر د کنه چې تراته به جدش په بیرونو ما پانتون کېوم راته ډیره مشکله د وخت پیدا کاوم ما درته په اړه د وخت مشکل درستم داسن می ډیر خو کې څو پر فکر کوي چې ځان کې چیرې غاریو مې خو هدف ته ورسیږم باید مبارزه وکړم تینګ اراده ولرو او د شاټر تاثیر غیز لندې نه شي د شرایط نورو لارو تا مفکر نشیلہ کما مثلا نشقاشو کیو لکه پیسې لکه خارج تلل لکه مثلا نور مسائل چې ځوانان او انحراف خاتځي زي یو ذیو خاتاو د خپل مخ یو هدف نه پاتیکي سستو نظر څه باید وشي چې د خپل مخ تعقیب کړو مبارزه وکړو او د مارک تروریز پورې د ته چمتو اوسو چې خپل سره د خپل هیوا و... کوو یو تلقین دی زانده چې ورکی بوركي... چې زکوولای شم دغه مقام یا فکر دې چې په فکر کې وي او په زړه کې وي کنه چې زه غواړم هغه ځای ته ځنور اسوم کنه به نور لاره ته فکر نه کیږي که هرڅو د لارې په موبایل کې لګ منحرف شي نو بیرته بیا نه اهلا ملګری او دوستان او صبرتا کوول شي ماشاپ ژوند کې خپله دوستان هم مشاورین ډیر ډیر لری دی او زه ماب ژوند کې ډیر خلک انسانان دي نو زه چې کوم پلانونه لرم غوښی سره شریکوم او خو د ما لپاره ډیر خه مشاورین دي او ډیر خه مشوره راکوي دما دا... مل... و... خ... خ... yeah, وزیر... تو... پلان یا نه د چيزه به تر اخر خبرياله پاتې شم نو زموږ راتلون کې ما سري 16 تصفيمي د اړيكتیا بین ملل کې وایم او بلې یو ډیپلیماټ وسمو بل اخر یو وزیر وسمو وزیر خارجې تار پیدا کوم په دې اندازې وړي ګلان لارم نو مانه وسمو په انګليسىغه ولري چې غړ وزير خارجې شې د انګليسىغه هغه ولري بیا تابعیت ولري دالتخونه کېږي نو زفه کې نه کوم چې داسې بوي یو ځل نه ورهمځه امو صلاح خراباندی ا حالت بروان وی یو دا حالت ببدون مې و زو زما پකිدم داسې چې دا ببدون مې یو که زد بل هواد ا طبيات ولارو دا تامین چې دته د بل هواد طبيات ولاره دالت پوانسان کې وزیر شي دا امکان لري دا امکان لري او ولې امکان لري یو ز دا وایم چې زب بدون دونه چې طبيات د بل هواد ولرم باید خپل هواد کې وساي ذات مدار او سيګم نو خپل هي وادوالته دا خدمت دا... او دا ان شاء الله شمه کار انجام ددام ایتن چون روحي بلند دارین او شوقفز پک ته تشکر تاسو ناری مننه خوزه چوینه مې موږ ټول سیاست مدارن دوا دوا طبیعت لري درې دې دا امکانه تاسو د جریانو وینه وې نو زه چې فکر کومه چې ځان د پره د کمپلاني ولې دی د پدې نږدې وختونو کې نه دی او زه د پلرې وختونو کې ورا په دکمه هغه هغه ځای چې و فکر کړي د افغانستان شرایط د څوکال بعد زه فکر کوم سل کله نورم ارتیا شته چې د تبدلون راشبدې هواد کې یعنی د ريصالون مثلا د مینځل راشي یو پاکن سل رمضان شې چې هغه واکان انساني اسلامي افغانين نه وي نو واه تایز روس وځي اصلي افغانان رمضان شې د ساني پمنسکي داسه داسه وځي دکل راشي چق واکان د خلکو مزدوران او د خلکو نو کرانوي او خلکو ولستایز روس وځي د نورو په شربندونه رقسيږي داس وخت په کل راشي ان شاء الله <سؤال> چې دا وخت راتلون کئ دی او چې تر دې هندازي را ورسیدو د هغه جنگونو نه د وډې شو کلو جنگونو نه ورسې بیا وروس ته چې دی حالات راغلو چې موږ دومره پېښه خپل تحصیل خپل زده کړم تر سره کړی او دومره حالا تخش ول دیدی هم خوکیگی و عدالتش چقدر میتونه عمل باشه شگفت جان با خاطر دستن یک جامعه مترقی چقدر میتونه یک عمل باشه بالاخره یک ایده و یک انگیزه باشه بر همگان که عدالت را مد نظر بگیرن این موضوعات کامپرسیو و سمت و سمت بازینی مسائل تصویبات قومی اصلا کنار گذاشته شده یا میتونه که از آمال باشه چرا نه. خب امی مهم است در یک کشور که اقوام مختلف زندگی میکنن پس در اوج اگر قوم پرستی شد سم پرستی شد بازو هیچ به پیشرفت و ترقی خود را پیدا نمیکنم و هیچ وقت به او نمیرسم خب ما در کشور زندگی میکنیم که اقوام مختلف در زندگی میکنن و در اینجا مهم است که همه در کنار هم با هم مثل برادر و خواهر زندگی کنند را خب میگیم او... که مثل برادر خواهر <applause> ولی عملا برادر خواهر نیستیم چرا نیه ما هستیم. میگیم نیستیم ما می ما ملت نشده ملت نیستیم چرا دروغ بگیم در تلویزیون و رسانه ها میبینیم عملا میگیم ما برادر خواهر هستیم احا. ولی بعد از اینکه از برنامه ها برامدیم در سرک و در کوچه و بازار و جامعه ببینیم پشت یکی دیگه خود گرفتیم این اقایق باید بپذیریم که نیستیم چرا باید بگیم که هستیم خب ما باید همیشه تر... میره باید بگوییم تبلی خب تبلیغ هم کنیم تبلیغ کنیم تبلیغ کنیم تا که میگن هرچی تکرار کنی تکرار کنی نه رقم میشینه در ذهن عمال آدم اما عمل نکنی باز چی؟ خب وقتی او تکرار کنی در ذهن شیشت وقت رو به رو هم شد با یک برادر دیگه خود نیچه رقم بز بز برادر خواهر هستیم در... که یک نفر از برادران اهل تشیع یا هزاره ما کامیاب میشه بل خود برایش گفته میشه که اینجا وحدت ملی ضربه خورده باید از قوم های دیگر هم بیاریم برادری همی است مساوات همی است عدالت همی است چرا در عمل پیاده نمیکنیم؟ که یک کس بلیاقت خود کامیاب میشه یک 120 نفر از یک قوم از برادرای ازاری ما کامیا بیشه برش گفته میشه که اینجا وحدت ملی ضربه خورده چهار تا هم از قومای دیگه بیارین او اونا را کنار میزنه داشه میرانه چرا آیا وحدت امی عدالت امی مساوات وقتی میگیم خود عمل پیاده بسازیم گذشته از که از کدام مذهب است از کدام قوم است و کدام زبان حرف میزنه چرا دروغ میگیم خب ایجا خب ای وحدت یا ای حکومت همی قانون پیش گرفته ما میگیم که ما باید تو رو تغییر بتیم دیگه این در آینده آل با خاطر دیگه میار باشه شو جان با خاطر ازی از از که دیگه امی مسئلات های قومی و اقلیتی و امی مسائل سمتی دیگر کنار گذاشته شده و برمیاریشتن زوابه درگی داره چی باید کرد چی نیاز بر چیست خب نیاز برای است که وقتی در یک اداره میخواین از یک چند نفر یا کارمندی که میخواین استخدام کنن در استخدامش بگویم که شامل کار کنن از اونا کار بگیرن خب با مو اساس تحصیل و کار و اهل کارش بسپارن و بگویم که تو در این بخش داری خب آل بیشتر تخصصی شده و هرچی روز به روز رشته تخصصی ترش میشن و در هر بخش هر نفر یک رشته خاصه را تحصیل میکنه خو سره یاد میگیرن و باید هم کار اهل کار سپرده شوه ما فعلا جرنالست دا سم خوب نمیدانم برم د وزارت داخله کار کوم نه یاده وزارت برم د دفاع کوم چود کار مانیست دیگه باز ما حقیقي اک نفر دګر خوردم تېز ازياته منن فقره است پیغام واخلوزم مونږ لیدون کته 600 و 800 ا دیره مننه تاس نو چې زم له روغ وخت مخبرونه ته زه ما پیغام دادې چې اول د نورو خلکو نزانان ته مې دا پیغام دی چې هیلکم داس وای زکری اوکرای او ځند لپاره یو <متصف> پلان <متصف> جوړ کړئ او ځند لپاره دا ومنې د فکر کې د قول ځان ته ورکه چې تاسو به اغه کوم پلان چې ځند لپاره لري اغه ته ځان رسوي او هر سوره ک بلاره کې ولوي دی بیا پورته شي چې ولوي دی بیا پورته شي او بلاره روان شي حتما کوشش کوي یو ځای ته ځان ورسوي یو مقام ته ځان ورسوي او ځان د پرغه هغه کوم رښتې چې تاسو وړیا او کوم برخه کې چې تاسو وړی په مغه کې کار وکي یعنی یو نفر په یو برخه کې ذکر کړي په برخه کې کار کوي داسې کار م کوي هغه خپل کار کې خپل کار کې تجربه پیدا کوي خپل کار خپل مخته بوځي لکه تا چې کړی یته مننه تیرز یا ته مننه او په حیات کې چې بل نه مومال ځمونګه ملمنه شوې تستا خراتونکو غړول لا بریالي تو زموږه مننه کوم تاسې اسلام دې مننه خیر وسې